ماشاءالله بور سو الله پاره کامیاب سی دا غنی مخبره دا او خپل ګرولې اورنې ودی او بس الله پاره سره دونه قبول کی الله پاره دې بس ته موږ په ورو به سی دې خوان ماشاءالله ته پښتنو به زه ورو انا دا مې وبلی بس مرغای بم چې تاریخ بم چې خرج بدیم چې یې کړو په مونا کاسو بسم الله الرحمن الرحیم دا ماشاءالله دا نوې هند پمو لګیدو دا چا خیراتي منستو د مقبرې د پاره او یو کس بورو کو بل خیراتي پمو او صلی الله پاک دې وړو خیرات قبول کړي الله پاک دې دا وب کامیاب کړي او دا کریم استاد دې دې هند پمو لګی هر قسم هر ټیم تاسو لپاره به ان شاء الله دې تیاری رابطہ وسره کول شي دې لګ دې غټ محنت کو زبیر الله پاک دې له ثواب ورکړي اجر ورکړي او ماشاءالله وبخ خپل روانې ښکاری پتا